هدا روس وال کړي دی وي وي منګه یو فیملی یو یو ټبریو یو خاندانیو مور پلار او دو زامن و زکات که من ورکو نو د دې ټول د مال برا جمع کو کدا بیا نصاب ترسی نو زکات به ورکو کنه د هر یو مال هغه به ځان له حسابېږي. سوال به پوه شو، پلار دی مور ده او دوه زامن دي، څلور کسان دي. د دې څلورونو دا مال به را جمع کوو نو که دا نصاب ته رسېدلی بیا به زکات ورکو او کنه د هر یو به جدای. الجواب، نصاب له اعتبار دی په زکات کې یا د زکات په وجوب کې، یعنی په یو سړي باندې اله زکات واجب کیږي چې د ده مال نصاب ته رسېدلی، خو دا د هر سړي خپل مال دا نه چې خاندان سره څومره مال د هغه ټول به را جمع کړي، دا د هر سړي خپل مال دی. ولې ولې به هر یو سړی خپل مال ده؟ ځکه چې د هر مسلمان خپل ذمهداري ده. نو زیم مثال کې زما خپل ذمهواري ده، په ما باندې الله زکات لازم کړی دی که چېرته دا مال نصاب ته رسي، زما د رور خپل ذمهواري ده او د بل خپل او د بل خپل ذمهواري ده. دغه شان مال وی چې نصاب ته ورسي زکات به ورکې، که چېرته موږ داسې وایو چې دا مالونه به ټول را جمع کوو نو بیا پکې غریب او مالدار ختم شو، بیا خو په غریب باندې هم زکات شتي، په غریب باندې څنګه زکات شتي؟ د هغه مال پکې هم راغی که او زکات په چا دی؟ په غریب دی که په مالدار؟ په مالدار دی. خبرې ته مو سوچ دی، خو که چېرته موږ دا مالونه را جمع کوو چې یاره موږ د یو خاندان خلک یو نو بیا په غریب باندې هم زکات راغی. نو ډېرور ته موږ دا وایو چې هر یو به خپل مال روالي او به ګوري چې دا نصاب ته رسي او که نه، نو بیا پکې زکات ته کال پې تیر شي، دا مال به ټول لا جمع کوي نه. ها یو مسله شتي، هغه دا ده، بعضو علماو دا خبره کړې ده، دا علم ګورې ډېره ناشنا خزانه ده چې الله یې چاته نصیب کړي. وی مال که په یو ځای کې جمع کوي نو بیا به د ټولو دا په یو ځای شمارېږي، او دا صرف د بعضو علماو قول دی او کمزوری دی. ولې هغوی دا وایي؟ وایي ځکه چې خلط الاموال چې کله راشي، چې مال د یو بل سره ګډوډ شي نو دا بیا ټول یو ځای حسابېږي. خو صحیح خبره دا ده او د دلایلو په رڼا کې مضبوط، او دا اکثر علماو جمهور علماو قول دی چې نه، صرف په څارویو کې، څاروي چې یو ځای شي کنه، لکه ستا سره هم څاروي دي او ما سره هم څاروي دي او د هغه بل سره هم څاروي، او دا موږ یو ځای کوو نو دې کې بیا زکات راځي. صرف په څه کې؟ څاروو کې. د هغې نه علاوه چې کوم مالونه دي، که دا موږ په یو ځای کې هم کیږو خو دا به یو بل ته دننه را جمع کیږي. لکه اوس زما پیسې دي، ستا پیسې دي، دا احمد دی، دا خالد دی، دا منصور دی، دا عبدالعزیز دی، دا عبدالله دی، او دا ټول پیسی په یو ځای کې جمع کیږي. اگر که دا یو ځای کې جمع کیږي خو زکات به دې ټول جدا ورکوي. والله اعلم. همدغه قرور دا سوال کړی دی چې یو زنانه ده او د هغې لوڼه دي، د دې زنانه سره هم سره زر دي او د دې لوڼو سره هم سره زر دي او د هر یو خپل سره دي، او د یوې دا سره هم نصاب ته نه رسي، نو دا ټول به را جمع کوي او زکات به ترې ورکوي؟ مخکې جواب وشو نه، ځکه چې دا هر زنانه خپل مال دی. الا په یو صورت کې کیدای شي، سوچ پې وکړي دا که چرته موږ دیسې ووایو چې دا سره زر د مور دي، صرف استعمال له دې لوڼو له ورکړي، بیا به پکې زکات دي؟ ولې؟ او ټول د یوې ښځې دي، اوس یې پوه شوې؟ او که د ټولو جدا جدا وي بیا به یو ځای کښېنه، ځکه چې د هر یو
ده هر يو خپل مال دي. والله أعلم.